چې د ډېره شوله نو رابرسېره شوله خو چې د ډېره شوله نو رابرسېره شوله لاړه د حق خبره ملا نه هېره شوله څه کافره ځواني در باندې تېره شوله زموږ د مینې کیسه هغه دې هېره شوله. سلامونه او احترامات ټولو راغلو مشرانو کشرانو ته. پروګرام چې د چا په یاد کې دی څه خو م لیکلي نه دي خو یو څو شعرونه به هر حال چې چا چاته وژاړمه هغې ته که دې ته کښېنم چا چاته وژاړمه هغې ته که دې ته کښېنم خدایه د کومو ارمانونو جنازې ته کښېنم الله به خیر کړي خدای به هېڅ نه کوي زړه مه وهه زه چې ډېر ستړی شم نو ستا د خولې قیسې ته کښېنم الله به خیر کړي خدای به هېڅ نه کوي زړه مه وهه زه چې ډېر ستړی شم نو ستا د خولې قیسې ته کښېنم او ستا د راتلو هېڅ یو امکان ورپکې نه وینمه ستا د راتلو هېڅ یو امکان ورپکې نه وینمه بیا هم د ژوند نه ختمېدونکې شوګیرې ته کښېنم. څو شعرونه نور دي چې ته منمه خو د لحظې لحظې حساب به درکړم ته منمه خو د لحظې لحظې حساب به درکړم زه که خدای چېرته مخامخ کړو نو جواب به درکړم یاره له تا خو به دا ټول کائنات وشرمېږي او ما لا ګلاب لاس کې نیولی چې ګلاب به درکړم یاره له تا خو به دا ټول کائنات وشرمېږي او ما لا ګلاب لاس کې نیولی چې ګلاب به درکړم زما د قام بچیه دا په کوم مقام ودرېدې تا خو ټوپک ته لاس کو ما ویل چې کتاب به درکړم زما د قام بچیه دا په کوم مقام ودرېدې تا خو ټوپک ته لاس کو ما ویل چې کتاب به درکړم او یو غزل چې شپه اوږده ده نو دمه پکې پکار ده شپه اوږده ده نو دمه پکې پکار ده د یو چا د خولې قیسه پکې پکار ده محبت د پیمانه پکې پکار ده او د مینو اندازه پکې پکار ده محبت د پیمانه پکې پکار ده د مینو اندازه پکې پکار ده د هغې د خولې هغه خبره وشوه هغه ټیک ده بس هغه پکې پکار ده د هغې د خولې هغه خبره وشوه هغه ټیک ده بس هغه پکې پکار ده د چا کلی دی باران دی تورتم هم دی بانه جوړه ده بس شپه پکې پکار ده د چا مننه د چا کلی دی باران دی تورتم هم دی بانه جوړه ده بس شپه پکې پکار ده چې تبلیغ د ښکلاګانو له مو بیایي بیا خو بلکل اراده پکې پکار ده چې تبلیغ د ښکلاګانو له مو بیایي بیا خو بلکل اراده پکې پکار ده ژوند راتنګ دی حالات داسې دي دولته هغه ستا د خولې خیره پکې پکار ده ډېره زیاته مننه یو شعر دی راله ګلونه راکوي او خاندي راله ګلونه راکوي او خاندي په ما ورونه بلوي او خاندي ورځ به مې څنګه ټوله ښکلې نه وي ما چې له خوبه ویښوي او خاندي چې ځلېدل به لکه ستوري په اسمان کې چې ځلېدل به لکه ستوري په اسمان کې داسې ملګري نشته په دې جهان کې یو نظیر مومنده زوی تفسیر مومنده ډېرو زهیر مومنده وزړور په هر میدان کې داسې ملګري نشته په دې جهان کې مننه جي په سړه خوا کې چې وز بابا وو پویه د هر چا په مرض بابا وو ناس به د مینې په غرض بابا وو ډېر حکمتونه وو الله په عوض خان کې داسې ملګري نشته په دې جهان کې خانواده چې را په یاد شي زړګی زما بیا په فریاد شي ښځینه کلی به آباد شي خدای سي پویه به را نشي بل انسان کې داسې ملګري نشته په دې جهان کې ته چې تاریخ د طالب جان وګوري همدغه ښکلي یاران وګوري په کراچۍ کې مکان وګوري ډېر محبت به و په دغه قدردان کې مومن احساس د چا هېرېږي یاران یې ټول پسې جړېږي په زړه مې هر وخت راورېږي خوږې خبرې وي هر وخت په زبان کې چې ځلېدل به لکه ستوري په اسمان کې و په ګندا او سنګر جمال هر یو الفاظ یې د کمال صافي و یو کلیوال خاورو له لاړې دا ښاغلی په ارمان کې چې ځلېدل به لکه ستوري په اسمان کې مننه جي
یو غزل دی جی حالات ښه نه دي چې په چا باندې باور ونه کړي حالات ښه نه دي چې په چا باندې باور ونه کړي په امن ژوند کوه صاحبه چې ستشر ونه کړي په دې وطن کې ځان ځاني دا رواج شوی اشنا په دې وطن کې ځان ځاني دا رواج شوی اشنا سړی به نشي چې احساس د لر او بر ونه کړي چرته چې ویره راخوره ده انسانان وجل شي چرته چې ویره راخوره ده انسانان وجل شي په خطرناکو لارو هیڅکله سفر ونه کړي نن سبا هر سړی دروغ وایي دوکې هم کوي نن سبا هر سړی دروغ وایي او دوکې هم کوي ته به هم خاورې شي که فکر د معاشر ونه کړي تش په خبرو څوک د کلي مشر نه جوړیږي تش په خبرو څوک د کلي مشر نه جوړیږي تر څو چې لوبې لیونیه په خپل سر ونه کړي د ستارخان دیرې ته ګوره د ستارخان دیرې ته ګوره وایي زه هم داسې د ستارخان دیرې ته ګوري وایي زه هم داسې به نشي چې شاعر ته ښه نظر ونه کړي مننه جي صافیه ته ورته مدام د ننګ کارونه ښایه صافیه ته ورته مدام د ننګ کارونه ښایه ازغي وریبې د ازغو په لاره کر ونه کړي مننه جي